بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. زبن نوی موضوع آقا اتمی نمبر دی از منگا اتمی نمبر دی اتمی نمبر منگا یو پا یو دا اتم په هسته کې د اتم په هسته کې د مثبت چارجونو شمیر ده. یا داسې مې ویلی شو چې په د یو اتم په هسته کې د یو اتم په هسته کې هسته خو مونږ ویلي چې مونږ سره هغه مرکزي برخه د اتوم چې کومه ده د یو اتوم په هسته کې د پروتونو شمیر ته اتومي نمبر ویل کېږي. اتومي نمبر دا ویل کېږي. مثلا ما سره په یو اتوم کې د یو اتوم په هسته کې څو پروتونه دي د یو اتوم په هسته کې څو پروتونونه دي. که یو اتوم په هسته کې لس پروتونونه وي اتومي نمبر به د هغه لس وي. که د یو اتوم په هسته کې درې دېرش پروتونونه وي د هغه اتومي نمبر به درې دېرش وي. که د یو اتوم په هسته کې پنځوس پروتونه وي نو د هغه اتومي نمبر به څه شي پنځوس وي. نو څوک یې داسې تعریفوي چې د یو اتوم په هسته کې د پروتونونو شمېر ته او څوک یې داسې تعریفوي چې د یو اتوم په یو اتوم کې د الکترونونو شمېر ته په یو اتوم کې خو د اتوم به خونڅی ښه په یو اتوم کې د الکترونو په یو اتوم کې د الکترونو مجموعې ته یا شمېر ته اتومي نمبر وایي. یعنی خوښه دې خپله چې ته پروتون په یو اتوم کې شمېرې او که الکترون ځکه پروتون او الکترون شمېر څه شی ما سره مساوي. مثلا که یو اتوم کې لس الکترون وي اتومي نمبر به یې لس وي که یو اتوم کې پنځه الکترون وي نو اتومي نمبر به یې پنځه وي. او دا خبره هم یاد ولرئ چې د عناصرو خواص چې دي فزیکي او کیمیاوي خواص د اتومي نمبر پورې تړلي دي. اتومي نمبر مونږ په زیړ تورې باندې ښیو. اتومي نمبر په څه شي باندې ښیو؟ په زیړ تورې باندې. صحیح ده؟ نو د یو اتوم فزیکي خواص کیمیاوي خواص د عنصرونو ماهیت چې دی د هغوی طبیعت دوی فزیکي او کیمیاوي خواص دا چا پورې تړلی دی؟ د اتومي نمبر پورې تړلی دی. نو په یو اتوم کې د پروتونونو شمېرو مجمع ته یا د الکترونو مجمع ته دې ته مونږ اتومي نمبر یو. مثال په توګه که مونږ واخلو هایدروجن چې دی هایدروجن مونږ سره یو پروتون لري صحیح ده اتومي نمبر یو دی او دا مونږ د اتوم چپې خوا ته لاندې لیکو. اتومي نمبر مونږ د یو اتوم د سیمبول چپې خوا ته لاندې دا لیکل کېږي کیڼې خوا ته لاندې لیکل کېږي. نو دا نو دې مطلب دی چې په هایډرو په اتوم کې د هایډروجن په هسته کې ما سره یو پروټون دی
یو پروټان او کله چې یو پروټانی نو ما سره به الکترون هم چې دی دا یو وي یو پروټان لري هایدروجن یو د سره الکترون لري همدارنګه که مونږ اکسیجن واخلو بخی اکسیجن که مونږ واخلو نو دې ته که اته ولیکو دې مطلب دی چې دا اتومي نمبر څه شی دی اته دی دې کې به اته پروتونونه یي نو که مونږ بیا واخلو چې دا مونږ سره پروتون شمیر چې دی پروتون ما سره مساوي کیږي دا اته سره صحیح ده دې کې به خامخا الکترون هم سوی اکسیجن کې به الکترون هم چې دی دا تا سره سوی دا به تا سره اته یي دو په اول مدار کې تاویږي او شپږ په دویم مدار کې تاویږي صحیح ده نو اله د اکسیجن چې دی پروتونونه اته دي نو پی از اکول ټو پی مساوي کیږي دا اته سره او الکترونونه هم چې دي دا به اته یي دو په اول مدار کې دي شپږ په دویم مدار کې چې دی دا تاویږي صحیح ده نو ما سره به د پروتونونو شمیر دا به مونږ سره د یو اتوم مساوي د خونسا اتوم دا به مساوي د الکترونونو شمیر سره پروتونو شمیر به مساوي د الکترونو شمیر سره نو کله چې پروتونو شمیر مساوي د الکترونو شمیر سره او د پروتونو باندې یو پروټون باندې چې کوم چارج دی هغه مساوي د الکترونو سره د چارج سره نو دې مطلب دی چې اتوم به ما سره څه یي اتوم به ما سره خونسا یي اتوم به ما سره څه یي نیوټرل به یي اتوم به مونږ سره څه یي اتوم به ما سره د چارج له مخې به دا څه یي دا به مونږ سره خونسا یي دا به مونږ سره نیوټرل یي ځکه چې پروټون شمیر دا به مونږ سره مساوي الکترون شمیر یعنې اتومي نمبر اوکې نو مثلا دا بیا مونږ سره عناصر دی هایدروجن اتومي نمبر یو دی د هیلیم اتومي نمبر دوه دی د اکسیجن خو مونږ ویلو سوډیم چې دی د هغه اتومي نمبر یولس دی د کلورین اتومي نمبر اوولس دی د اوسپنې اتومي نمبر دا شپږویشت دی صحیح ده د کاربن اتومي نمبر د کاربن اتومي نمبر دا شپږ دی صحیح ده د کاربن اتومي نمبر چې دی دا شپږ دی د کلزیم اتومي نمبر ما ښکارې شل دی د پوټاشیم اتومي نمبر نولس دی د فلورین می بی نه خوا شاید ما په نظر صحیح ده نایتروجن اتومي نمبر څو دی دا اووه دی دا مونږ سره څه دی اووه دی نو اوسپنه چې ده د هغه اتومي نمبر شپږویشت دی نو دې مطلب دا دی چې د ده پروتون چې دی د اوسپنې دا به هم شپږویشت چې کله شپږویشت نو الکترون شمیر به هم سوی تا سره دا به هم شپږویشت او مونږ اتومي نمبر په کوم تورې ښیو په زیټ تورې باندې ښیو اتومي نمبر په څه شي باندې ښودل کیږي زیټ تورې باندې ښودل کیږي